ودی وای ک په کارا سو ک بغلا را کوي طالب حکومت کوم سفارت مار غن خارا کوي په ورسو ورسو ک نارای غو خیا غټه خرمه ولا تروس د تنا کو لاسو کټه خرمه ودی وای ک په کارا سو ک بغلا را کوي طالب حکومت کوم سفارت مار غن خارا کوي په ورسو ورسو ک نارای غو خیا غټه خرمه ولا تروس د تنا کو لاسو کټه خرمه د پیخور پختون ولست سلامونه کو لهم پالنې مو نړۍ نړۍ مننه کو ستا پر وجود د لګیدل هر پر هر نه لګیا ل چار صدی سوات مردان او ل خیبر نه لګی سرونه وران چې کابل سوق پیخور ورانه وي چې سوق داستا او یا سوق سما د زر کې سر ورانه وي خو پاکستانی سیاستمدار دی نور غوبل نه کوي بس الرحمن په خپل د مو ته نور کنزل نه کوي پاکستانی سیاستمدار دی نور غوبل نه کوي بس الرحمن په خپل د مو ته نور کنزل نه کوي بس الرحمن مونږ ته راشن او مواد نه راکوي مونږ ته د نور په توګه جهاد نه راکوي بس الرحمن دی اول خپل گریوان ته سر کته کړی پر پرونی کړی حکومت ته لګ نظر کته کړی پښا ګډا سود او شراب ولې نه بندول د شریعت خلاف اسباب ولې نه بندول زه خود به مړی په یو ورځ کې پرسوک کړی خود بھائی مری پا یو رس کی پرسوب کرے بھی چاچ دبل دبائی رخ سویر لاندی خوب کرے بھی نہ پا عرب نہ پا عجم کی بل ممنون پاتے دے دا پیغمبر اصلی وارث اسی پختون پاتے دے